نو موزی عزتمندو اغا چمڑی داری جرابو تا ویلے کی گی چی دا چمڑی نا جوڑی شوی دا جرابو پا شکل کی او دی که یوسو صورتو ندی چی دا سی چمڑوی چی اغی کی اوبا دن ننزی نرے چمڑا نی اوبا پا گین داخلی گی زکا موزا خلق استعمالیم دی دا پارا چی زما خپی دا وینزلو پا زیبانی زما سوکم نو چی اوبا داخلی گی بس بیخو موزا نشوانو نو چی دوم را نرے نیوی او دا شان عزتمندو سڑے اور پسی دا سی سمزل مزل کولیش بازی لکیلی چی دا دو جرابو دا پارا دا خو موضوع بس داری چی دا چمڑی نا جوڑی شوی وی او چی کما چمڑو وی اگی که دا صفتون تقریبا وی چی انسان مزلم کولیشی او بم تی دن ننزی او دا خنگره چی دا انسان دی دا رو وطل اڈو که دا غا اڈو که بکی پت وی دوم را موزو وی او دا سرمنی نا جوڑ شوی وی او انسان اغوستی وی نو پا دی بانی انسان موزو کولیشی مسافر سڑی او مقیم سڑی دا پار خپل موده دا مقیم انسان یعنی پخپل کلی کی چې کم مقیم وی او سیدون کې وی دی ته وی مقیم شری استلاکی کی مقیم وی نو دا یو شواروز 24 گھنٹے پدی باندې مسکول شي شپا اور یو شپا اور او دا شان چې کم مسافر وی هغه دری شپې او دری ورځې هغه باندې مسکول شي خود موزی دا پار ضروری خبره دادا چې کله انسان موزه پخپی اچي چې د خپې پاکی وی یا او دس کړي دا دو خبرې پکې ضروری دي همداسې به موزی نه اچي دا اودس په نیت بخپی وینځي یا مکمل اودس به وکړي او بیا به دا موزه واچي د دې ټیم به د کله نه شروع کیږي د دې ټیم د دغه وخت نه شروع کیږي چې کوم ټیم کې تا موزه واچوله بلکې چې کله ستا اودس مات شي او دوباره اودس وکړي د دغه ټیم نه بستا اودس د موزه موده شروع کیږي مثلا یو سړی سار اودس کړی دی او موزه واچوله نو د دې ټیم لا نه دی شروع بیا مثلا مازیګر مونځ پورې دا اودس راورسو او مازیګر مونږ نمخ کې مات کو او مازیګر مونږ له اودس وکړو نو د دې مازیګر نه بد دې موزي ټیم شروع کیږي دا سار نواله مازیګر پورې ټیم دا د تبکی فری ملاو شو پیکیج او د دې نه پس به کوم دې دا ټیم شماري نو سبا مازیګر پورې دا موزه به تعالی کار کوي نو اوس دې سحر وا او موزي ټیم چې کوم دې بل ورځی مازیګر پورې شو مثلا د جمعې پورې دا چولې وا سحر خو او دست اوکلو دوباره چې مات کو مازیګرو نو د هفتې ورځې مازیګر پورې به داسې کې او مسافر سړی به تر مثلا هفته اتوار جمعه هفته اتوار پیر د پیر په ورځ باندې به کوم دی بیا کوم ټیم چې او دست د مات شوی مازیګر بل پیر پورې مازیګر پورې پاغې باندې مسه کولی شي د مسې طریقې دا د عزتمندو چې دا لاس په داسې دواړه لاسونه بله همده کې یو به په یو باندې راکاږي بل په بل باندې صرف د ګوتې سرونه نه دي راخل په کار مسه کېږي هغې سره خو داسې بره او بره طرف باندې به مسه کوي لاندې طرف باندې نه بره طرف باندې به داسې لاس راکاږي دا یو موزه دا مثلا دا بله موزه داسې لاس به پرې راکاږي بره طرف ته به لاس راکاږي که د بل طرف ته دې راخل مسه کېږي خو بهتر او سنت طریقه دا نه چې بره طرف ته داسې راکاږي او دی پونه دغه پوره پی او د سونا او دغه مسی پی کولې شي نو که دغه موده دی ختم شو مثلا شواروز دی ختم شو درې ورځې درې شپې دی ختم شي بس به دوباره موزه وباسي او اثرینو به بیا خپوین زی یا به دس کې دی طریقې سره نور دغه ورځو کې دنه دنه خوبم پکې کولې شي او دسم پکې کولې شي مسم کولې شي دا ټول تلاوتم به په دغه حالت کې کولې شي ارس کولې شي او دا شان چې ترسو پوره شلی دلی نه یا دن پکی مکمل اوب نہیں تلی خپے کے دے دن مکمل اوبلاڑی موزہ کے دن ٹول خپ دے لمدا شو بس مسا ماتا شو زکا صوبو ول اور علی وینزل ایشی تو دبلم اوبا سو وینزا او یش لی دلی نیوی د خپے دا درے گوتی شری دا خیرے کے دا وڑے گوتی د خپے د دی پ مقدار چش لی دلی نی کلا گوش لی د سورے پ کیو شو خیر دے مس کیگی خو د خپے دا اخیری اسی دا درے نری گوتی شری د دی پ مقدار بانی چش لی دلی نیوی نو مس پی کیگی ک دومرا اوش لی دلا او سورے پ کیو شو او سیری شوا نو عزتمند بیا په دغه موزه باندې مسه نه کیږي دا به لرې کې او دا به ګنډي یا به نوې موزه علي او دوباره به بیا اودس کې نو دې طریقې سره یا مثلا یو سړی موزه باندې دلته مقیم دی او اوسې اودس وکړو ماتې کو بیا جوړ کړو او یکدم په سفر روانه شو نو به بیا درې ورځې پورې به کولی شي یا سفر نه مثلا رالی دو ورځې سفر کیو رالی بس بیا د موزې میاد ختم شو ځکه مقیم دپاره یو شو واروزي تا خو دوه شپې تیرې کړې دي مقیم شوې بس موده یې ختمه یا په کې سوره اوشو نو بس بیا به چې کوم دی دا اوباسي نو دا د موزی متعلق چون کې موسم دی او خلق موزی استعمالی نو موزا دا په خوانه یو استعمال سوده سیس دی او حدیثو کې د دې تذکره راغلی ده نو که څوک د دې نه فایده لري د چا خپې اکثر
شلی دلی بی اگوی لڑی را فیدا ورکی یا دچای اخنی دی رکی گی یا پا سفر باندی روان نی نو دینا فیدا غستل پکار دی موزینن سبا عام ملاوی گی خود اگا شرائط و خیل با پکی ساتی